بون کی خدای تعالی په نام درنوز د کوونکو سلام په خیرغلی هلمنده ما چې تاسو ټول جراندز د کوونکو روغو جوړو سیګي هغه د کوونکو چې ما سره ټولګی کړي تاسو خاصی په خیرغلی او استادې شکور چې په خیرغلی نو درس ته به هم چمتوالې لری نو زوخ په لواسټ پیلو مرکه لده چې د قانون کوریا شوم تاسو نوایل واسط پېل کوم یولنده کته نخبل پتیل واس باندې کو کچیر ساسوپیا دوی مونږه پتیل واس کی د ماکو سره بطي او همدارنګ د دا ماده له رابطې په حقلا بحث وکړه چې دال واس مونږه پتیل فصل کې یم 2م فصل کې شتون درلود او ورستای لواس مونږه ماکو سره رابطاو پیجن دلاره او ماده له رابطمو او پیجن دلاره مونږه ولې ماکو سره رابطا هغه رابطې تاویل کیږي چې په یو سټ کې یا اې پ بي رابطه کې د اكس او واي تر څنګه یو بل مرتبه جوړ د وای او اكس هم شتون لري نو د اكس او واي لپاره ما کو سارډیکا واي او اكس ده او همدارنګه معادله رابطه مهمه ویلې هغه رابطه تل کیږي چې د زنګړو د درلودون کې کوم کوم انیکاسي تناظري او انتقالي تدقدرې او اړیکو درلودون کې سمه ده هو استاد دې را نوس دکاون کو دا اوسAmong د 13 موضوعات الهمان دی ما چې تاسو ټول جراند دکاون کې په 13 واست باندې پوښیوږي د دې ترڅنګ کوم استونز او پختنه ونه لره هم دا رنګه خپل کورنیدند مليا د نیوتی او هغه مهم تر سره کړي نزوخ بل نوو لپاره زمونته ملاتړ لپاره بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کی کاګي تر سوزمنګ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولري او له هغوس څخه برخمن شي زمونږ نوی لواستز د کوونکو پر نوی فصل کده یعنی مونږ رازو دریم فصل د تابيتر انوالنډ په پیلو پدې فصل کې به مونږه تابع او پیژنو اړیني تابعګان به پیژنو همدارنګ مونږه باید تابع ګرافونه او پیژنو او, پی او مختلف نور اړوند موضوعات چې دې تابع پوري اړوندې به هکړه بحث کړو نو راځي ستونکو چقپل د فصل فایل کو نن اوراس مونږه رازولو لمړنۍ لپاره د دې فصل د تابع په حق لولو یا نه مونږه رازو تابع تعریف او تابع د زنګرونو یا هغه شرایط په حق لبانی په هیغو همدارنګ مونږه په مختلف مثالونو کارکو ترڅو چې تاسو هم د تابع په مفهوم باندې پسمات او غو پوهیږي د لپاره چې هغه راتلون کله واستونه چې دې مونږه ټول تابع پورې اړوند دي د توبيات د تابع په تعریف کې کومه سنځه و نه لری سم ده او استاد دې ډیر ښه نو راځي چې خپلواست پای د درس 160 کتاب د 98 تمينات ر دوه بیاو مانی زایل لري تابي ازه کوم کتاب کو ستویل کیګي تاسو شکل ګورئ دغه شکل کې تاسو ته تا یو ماشين خدل شو بد یا ماشين چې د کوم کې کو د مختلفو اجزا او د لودون کې د فزیک لمخه تاسو ماشين نو لوست دي ماشين په ترکیب باندې پوهګي بیا چې مختلف اځه او دلودون کده تاسو راځي ماشين ته یو څه زیاتو کوي ورکووي او بیا ته چې د ماشين نکومته خپل داس شي لري سره تا پیړلی کوس زه دا کوم کو تاسو چې هم دغه ماشینو نه په نظر کې نسی یو هغه اساس چې تاسو تورکوي یو ډول دی او هغه اساس چې تاسو د ماشينه بیرته راخلی هغه بل ډول دی ولی زکه چې د ماشين په ماینس کې دی باندې ځینې عملیات تر سره کیږي یو ماشينه د مختلفو پرزو د ورلودون کېده ترسو مختلف کارونه تر سره کوي یو ډول اساس چې تاسو تورکړی ترسو چې بل ډول اساس ته ناخلی هغه ډول سره شکی تا پیری کوي نو تابي هم په هم ده مفهوم ده راځي چې زما په یاد کې شي به تاسو ته ځینې مثالونه درکړم زه تاسو ته مختلف مثالونه کار کوم تاسو په دقت سره غوښی کوئ مثلا زه کوم کو تاسو چې کله هندسي په برخه کې راځي د مختلفو هندسي شکلو نو مساحتونه لولي مثلا د مربع مساحت تاسو په هیګي مربع مساحت د محاسبه دی د حقی د زول اوګدواله تابیده یعنی کچې زه یو مربع ولرم خس دکون کو کاچری تاسو هم دغه مربه په نظر کېونی سي دغه مربه یو ټاکلې د زلې اوګدوال لري یعنی شل لري د د زلې اوګدواله د زلې اوګدواله واست پس هیږي مربه دغه سل ارزولي ل جمله سره د سلور او ارزلو اوګدواله شته مساوي ده یعنی د برخه هم یکيږي د برخه هم یکيږي هم درنګ د برخه هم یکيږي وس چې دا برخه ټوله ايش ولې نو کله چې زغړم د دې مساحت پیدا کمه مونږه مساحت د پیدا کولو لپاره مونږ وایو چې د دې جګواله ضرب د سور یا ویل شمه چې ارتفاع ضرب قاعده وایمه چې ای فکروکې ده ارتفاعه قاعده سوشه ده بیا هم قاعده ای ده نو زوی وایمه مساحت مسابقګي ای ضرب ای ای, ای مربع دا مساحت شوز د کوم اوس مثلا دا تاسو فکر کوی چې دا ايه دوه واحد ده دا دوه واحد ده کله چې راځمه د مساحت پیدا کوم نو وایم چې دوه مربع سوکېږي سالور کېږي فکر کوی دغه ايه سالور واحد ده کله چې غواړم مساحت پیدا کوم نو زوایم چې سالور مربع کېږي شپږس او یا هم تاسو فکر کوی دغه ايه یو واحد ده. نو کلا چتاسو دغه مساحت پدکوي چې یو مربع مساحت کیږي یو اوس دکونکو تاسو د tapam تا کوي چې کلا د ای قیمت زیات شو ای قیمت څه شو دوو د ای قیمت دوو جوابي سالور راغی کله چې د ای قیمت زیات شو سلور شو مساحت سو هم سو شو شو سپاراس شو یعنی مساحت هم ځيته په بلابار حقیقت لا چې د اې قیمت کم شو زله اوږدوالی کم شو یو واحد شو مساحت هم کم شو یو واحد شو وسنو تاسو پام وکړئ زکه کوونکو نو مونږ وایو چې د یو مربع مساحت د هغې د زله اوږدوالي تابع ده, ده یعنی د یو مربع مساحت د هغې د زله اوږدوالي پر اړه لري کچېره زله اوږدوالی زیات شي مساحت زیاتیږي کچېره د زله اوږدوالي کم شي مساحت کامیږي همدا ډول مفهوم تمګه شوو ثابت وي د체 مساحت د زل او دواله پورې اړه لري نو منغو وایو چې د مرابي مساحت د زل او دواله ثابته او یا هم کچې ر تاسو کومبل مثال په نظر کېونی سي مثلا د جغرافيو مثال تاسو په نظر کېونی سي په دې ډول چې تاسو د نړۍ نفوس په نظر کېونی سي د نړی نفوس تاسو په هیګې هر اورز زورګونه یا هم ویل شو چې لدی څه زیات ماشومان زیګيګي او دلته د نړی په مساحت کې توپیر دلته د نړی په نفوس کې توپیر راځي نو مونږ وايو چې د نړی نفوس تو وخت ثابت ځکه چې د وخت په تیرې دوسرې د دو ناري نفوس هم زیاتیک، خصه کوم کوه م تاسو ته دا جدول ترسیم کړو چې مخکې موږ تاسو ته ووکړه چې د ناري نفوس د وخت په تیرې دوسرې د شګي زیاتیک د ناري نفوس وخت سره اړیکل لري. دلته تي وخت د چې په شیکال باندې اندازه شوو هم د رنګ پی هم نفوس د چې په ملیون باندې اندازه شوې ده. خزه کونکو تاسو ګورئ په 1900 میلادي کال کې د نړۍ نفوس 1245000000 او همدارنګه په 1900 میلادي کال کې تاسو ګورئ چې داسې شش و دې د نفوس زیاتۍ کې 1280000000 شي و دې یعنی د کچره تاسو پام وکړئ د دغه دواړو کالونو ترمنځ له سکاله تفاوت نو دلتا 56 ودې نفوذ زیاد شوې ده په نونو سعودي شمېلادي کال کې د نړۍ نفوذ 2000 او یا میلیونه شوهده او هم دا رنګ په 1900 سالو ختم میلادي کال کې د نړۍ نفوس 2300 میلیونه شو ده. نو تاسو کولای د تخدو کلونو ترเมز هم 100 کاله توپیر ده لاسو کاله توپیر ده د لاسو کاله کې څومره ډیر تفاوت راغله څومره ډیر توپیر راغله ده چې د 2000 او یا نه 2300 میلیونه تا دا پورته شوهده په دې نصاو 53 میلیون نصاو 85 کالو نو ترماینز لاس کالا ټوپې د نوبیا هم د د نفوص ترماینز ټوپې شته نو ګوري چې څومره وخت تیر شوه د همغه د نفوص زیات شوو ده نو مونږ غوا یو چې د ناری نفوص چې په رار لري د ناری نفوص دلتا د وخت په تیر دوسته سره شکیږي زیاتېږي چې بل اخره په 990م کال کې د نړی نفوص 528 ملیونته رسیدل د دې چې اوس مهال شاید د نور هم زیات شو سګیزه کده د 909 یوم کلناتور د مده پورې ډېر کلونه تیر شي وي دي او دغه شمیر س6 د نور هم زیات شو دی په دغه شکل سره مونږ غو یو د نړۍ نفوس د وخت په تیری دو سره ډېریږي یا ویله شمه چې د نړۍ نفوس د 3 پورې اړه لري تو وخت پور اړه لري همدا هغه اړیکې جماعتهسته تشریکړي چې د کوم کده ټوله سشدي تابع دي نو تابع مونږ سره ولطارفو مونږ بايو چې تابع هغه رابطه توایل کیږي یا ویل شم تابع هغه اړیکې توایل کیږي چې د 62 تر منسټول لري په دې شکل د یا نېدل ته د لومړني سیټ عناصر 2 ځلې راغلي نوي یوازې یو ځل راغلي وي او یا هم مونږه خو مخکې اړيکه د مرتبه جوړو په شکل هم لیکله مونږ ویل چې مرتبه جوړي چې 100 وای نا مې ستره غل دي نو تابع د مرتبه جوړولو مخکې غو غاړو تعریف کړو نو مونږ وایو چې هغه مرتبه جوړي چې د 1 مختصي تکرار شي وي نوي یا ویله شم هغه مرتبه جوړی چې لمړنۍ عنصر یې شې تکرار نشي د دې څه ویل کیږي تابې ویل کی او یا هم کچیر تاسو پیادوي مونږه په تیر لوستونکو د یوې رابطې دومین او رنج یانه د تعریف نه یاودن قيمتونه نه یامو لوستله مونږه کچیر راشو د تعریف نه یاودې قيمتونه نه لمخه مونږ دا تعریف کړو مونږ وایو تابع هغه اړیکده چې دومین تکرار نوي تغتس شویل کیګز د کونکو دیتا تابع ویلکی تاسو ا اډی کلر په ا اډی کې مورتب جوړی دی دوا او درې د دې تر څنګ پینزه لاس او همدا رنګ شپک او دوا تاسو شیدز د کونکو دا یو اډی کدا چې دوا او درې پینزه او لاس شپک او دوا نودا ستكونکو یو اړیکه د زګ ګورم چې آیا د تابع ده کنه ما چې د غټول تعریفونو تاسو ته تا وله د غټول تعریفونو په تاسو په نظر کې نیسي او د رابطي کې به تطبیق کوي کچې تطبیق شونه تاسو ولې چې شي چې داسې شته دا تابع دا. مثلا زرازم د مرتبه جوړول مخه ما تاسو ته تا وله چې تابع هغه مرتبه جوړيدي چې لمرنای انصوري تکرار شوي نیوي تاسو ګریدای یو مرتبه جوړه ده د ایکس او د هم پای په دې برخه کې 2 ده په دې برخه کې 15 په دې برخه کې 6 پک نو آیا لمرنای انصوري تکرار شوه نه ده تکرار شوه درې دنې مرتبه جوړې دي چې په یو کې 2 بلکې 15 او بلکې 6 راغلی یعنی تکرار نه دی راغلی یا تعریف په تطبیق شو هم دغه یو تعریف چې هم تطبیق شي د کوم کډری وړه تعریفونه یو ډول دی هم دغه یو تعریف چې هم تطبیق شونومغوي چې دا څه ده دا یو تابع ته او یا هم کچې زره شمه تاسو ته یو بل مثال لیکم مثلا د تاسو ته یو اری کا له کوم وایم چې دی بی اری کا دوا او درې هم درنګه دوا او مان فیدري د دې تر څنګ پنځه او لس دا اړيکې چې د کومو کو تاسو په نظر کې نسی دغه اړيکه دوا او درې دوا او منفی درې پنځه او لس وي ایا تاسو ګورئ دا یو تابع ده که نه زر لازم ما دلتا د تابع تعریف په دې باندې تدبیق کاو مونږه د مرتب جوړولو مخې ووای چې باید سش او سي ګلومړنۍ عنصر دلتا تکرار شوي نه دا تعریف مخ خو مخکنی اړيکه کې تاسو ته تطبیق کړ دویم تعریف څه شته دویم تعریف مثلا د دو ډومين او رنج لمخ چې مونږ وویلې د دو ډومين او رنج لمخ چې دا کوم کو مونږ وویلې چې باید تابع کې ډومين تکرار نه ویراغله ډومين څه شو ایکس مختصي او رنج دوای مختصي نو دو زه وایم چې ډومين دوه دوه پنځه ستکهونکي زه په ټوله کې درې دانې ټکي لارمه یعنی درې جوړې لارم ده درې جوړې کې یو زل هم دوه راغلي بل زل هم دوه راغلي دي دوه دانې دوه راغلي او یو دنه پنځه راغلي نو دلته څه شو دا دوه تکرار شوه دا چې دوه تکرار شوه دي نو مونږ وایو چې ډوماین تکرار شوه دي یا ډوماین دته تکرار راغله نو مونږ د اړيکې ته تابع نو شو类 یعنی دا یو تابع نه ده په دغه شکل سره مونږ وایو چې دغه د تعریفونو تا د تدبیق لمخه مونږ یو تابع ټاکل شو ما تاسو ته تا تابع پدري دوله تعریف کړو مویل چې تابع د هغه مرتبه جوړو سره عبارت ده چې لومړنۍ انسوریا د یوې مختصي فکرر نیوی راغلي د دو ډومين لاول رنج لمخه چې موږ یې تعریف کړل درته ویل چې ډومين یې تکرار نیوی راغلي او هم دا رنګ کچې رځراشه او ثابت تعریف کوم نو په دې ډول سره به متابه هغه اړیکه ده د 26 ټرماینس چې د لمړني سیټ هر عنصر د دویم سیټ د یو عنصر سره ستشه ولري اړیکه ولري دا سه ډول زراځمه دا تاسو ته په یو ډایاګرام کې پښه کوم ځکه کوم کو تاسو ګورئ تاسو د سټونو د خودلو یا نمایښ ورکولو طریقو باندې په هېدل یو له هغه څه شېو د when diagram yani da shaklono pa stam gar azu sutuno pa nakhaw ta so fikro ke da a set da aw da ham b set da da a set ham la zan na a diklari masalan dalta lari che a b c yani da gai anasur di dalta hamz bila para anasur lam che dwa shpak at las to las da ga anasur da b set di نو no. دټرمنس مختلفه اړیکشتون لري موږ کچېرو غواړو د تابع یو اړیکه تعریف کړو په دې شکل سره ويو چې تابع هغه اړیکې د څونکو چې د لمړني سیټ هر عنصر د دو دویم سیټ لې یو عنصر سره شاور لري اړیکه ولري په دې شکل نو زوایمه چې دغه اې یوازې د دوو سره اړیکه ولري او یا هم دغه بي یوازې د لا س سره اړي کولري او د دې تر څنګ دغه سيچې د يوازې د اتو سره اړي کولري هم دغه د څه شویل کیږي هم دغه د ځ د كونکو تابې ویل کیږي یعنی داس یو اړي کې چې د لومړني سټ هر انصر د دویم سټ د یو انصر سره اړي کولري د دې څه ویل کیږي تابې ویل کیږي دا برخه چې ماتهسته ترسیم کړه دا څه شته یو تابع ده خو کچېره هم دغه بي هم د لاس سره اړي کلري او د دې ترڅنګ هم د شپاګو سره پدې ډول اړي کلري نو بیا دا څه شته د یو تابع نه ده زکه د لومړني سټ یو عنصر په دویم سټ کې د دواو دو عناصر سره شلري تابع اړي کلري هم دغه څه شول کېږي تہبیبلی کی نو تبی په دغه شکل سره مونږه تعریفول شي نو ځکه ان کو تاسو <تصفح> کولای شئ چې د سټونو څخه ګټه واخلی مختلف اړیکې راมาย وسکړي او په دغه اړیکو کې تاسو څه شئ تابي وټاکئ او همدارنګه تاسو کولای شئ د ډیاګرام په طریقې سره هم ګټه واخلی یو تابي بنه غاکې نو تاسو په اصل کې باید د طالب په تعریف پوښیید د طالب په هغه شرط باندې پوښی چې مونږ په تعریف کې ذکر کړ ورسره غیبي تاسو په رابطه کې ټاکلې شي چې آیا دا یو طالب ده کندا سمو ده هو سټډي ډیرخه نو زه کوم کو دا هم د تابع تعریف چې ما تاسو ته په لومړي سر کې مثالونه ذکر کړ ترڅو چې تاسو همدغه مثالونه باندې په سماتوګه وو پهیږي او د دې نه د تابع په مفهوم وو پهیږي بیا ورسره هغه می تاسو ته تابع تعریف کړو هم دا رنګه مثال می هم تاسو ته کار کړو ترڅو چې تاسو په همدغه مفهوم باندې په سماتوګه وو پهیږي سمو ده هو ستدی نو زده کونک دا زمونګ دننه نورزه لواس چې د تابې په حق لمباح سو کړ هیلمندای ما چا تاسو ټول ګرندز د کونک په دیل واسط باندې پوښي ویوسیږي اوس نوزو د خورانی دنده پوره اساس کورانه دنده داده چې دوا یو مې پاړنه کې چې کومه پښتنه تاسو ذکر شې وې دغه پښتنو ته جواب وي چې تاسو مختلفه اړیکې درکړې او لته سونه غوښتي دي چې آیات دغه اړیکې تعبيدي کنایان تاسو با تابع پنهخه کوي نو دا هم اساس کورانه دنده نو دا زموږ د نوروز د ریازي لوست تربیې د ریازي او نو ویلوست لپاره ټول <سؤال> پولیس وختل است د بل ترس د پیلوړاندې لنډه د ماخلو